کمپیوٹر تانے سرحمت نے اشے فیڈ کری نو دیو گھنٹے تفسیر تو 100 سیکنڈ کور فیڈ کر دا دا سے بقرہ سے شروع تو سر نہل کرے تصلو دیکھی دار سورہ بقرہ نا تر سورہ نہل پوری سو پارے سوار دس سو سے پارے سوار دس سے پارے پورا نو دیو پہ سلور منٹ کے دا ٹوٹ تفسیر دا ورتو ور فیڈ شے مجھے اور تو سر فیٹ کی او بیا پہ بیٹھن کی دل بس آبا لگیا شی صحیح پیغمبر علیہ السلام تو دا قرآن جبریل امین دغا سی فیٹ کو لہذا جبریل بدور ٹائم نہ گستا پورا سورہ انعام راڑ سورہ پورا سورہ انعام صحیح او دو منٹ نوتے چی پیغمبر علیہ السلام صحابہ تو شروع حضرت اسماء بنت یزید رضی اللہ تعالی عنہ وی چی ما دا پیغمبر علیہ السلام دا اوخی مہار نیولیو تاس مہار وی دا اوخی مہار می نیولیو او یک ایک پیغمبر علیہ السلام بانے دا وحی آثار نمایا شو حضور پاک ما تاستویلو چکر با وحی راتلا نا حضور علیہ السلام با فورا خپل صادر یا خپل عبار آواز دا او زان بے لینی غن کدس اس حضور علیہ السلام پا او خسورو اسما بنت یزید رضی اللہ تعالی عنہ اگه مہار دی ولی دے او او خزان پسیرہ کشکی او یک ایک او خود ریدہ او چه اسما شاہ تاو قدر رضی اللہ تعالی عنہ پیغمبر علیہ السلام ام او شبان ناس دے او زر بان صدر جو دے صحیح صحابہ اکرام چکم سفر کی اوہ سلام اگئی فوراں زان تیار کا اگئی فوراں زان تیار کا چکے چھے صحابہ اکرام دا غید لکل دا پر وسو پوس تختا مرمر صحیح دا سپین مربل پدے بے لکل یا بے دا اوشان سرمن با اگر بے دن میں صفا کرے گا ان سائیڈ نا نو آخو بلکل چیز اوچا کے مسلم کاغذ دے سپین اشی نو یا پاگئی بانے لکل صحیح او دا اوشان بانے دا کما کتا نہیں پرتا کتا بات کتا ہی پرتا ہی دے کتا بانے ان تختی لگی دے دی صحیح ابن عباس سے ہوئی کلا کہ رحمی سر برسنو ضربا ما کتا اس لور علت پا لکل شروع کلا چاہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بس ہوئی ضربا مغی بانے لکل شروع صحیح کاغذ قلم او دوات پر سرو بزر بو مشرو کلا کنه باندې خو چې سبو را سره نو فوري تور هغه ما او چې څنګه پیغمبر علیه الصلاه والسلام باندې دا کې فیت شروع صحیح نو صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین او بزر زر خپل بیک پیک تور باندې نکلا آمدگی به ونی ولا ځان به تیار کړ صحیح او تو سلور منټه بعد پیغمبر علیه الصلاه والسلام شروع کړ نارتی اسماء رضی اللہ تعالی عنہ وی چی ما پر شاو قتل حضور علیہ السلام بانے دو وحی کیفیت ظاہر زکر زانے پر ساتر کی پٹکڑا صحیح اوی دو وحی دا بوج دوم را زیادا چی اغوش دیر مضبوط ہو شوا آغا با دو وحی دا بوج دو وجی ما دا اغی دا ربز تاس ورد سوائی پشتای دا اڈوک دا پشتو دا پختو کرپار با گولا وڑی دا او اوخا آبا دیر بوج دو وجی دا زمکی تلاولا بیا برا اوچتا شوا زمکی دا بلالا بیا برا اوچتا شوا دا وحی بوت دوم را و فیڈنگ چی کده دا غی دوم را ویٹو چی اگر او خیغه نشو برداشت کنه نو بدا سک او دا وجه و چی حضور صلی اللہ علیہ وسلم با هم کرا دا وحی رسیو کولا او ورطبا جبریل فیڈ کولا نو دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم بدن وٹو لغز دبا او حضرت عائشہ فرمائی زبا کلا شاہ دا ادلی دم فکانت تتحرک منہ بوادرہو دا دوارو گو میس که دا پٹی دی دوارو گو میس که دا پٹی دی حضرت عائشہ فرمائی دا بدا سے شیکنگ کو صحیح او کرم ما وقت د حضور علیہ السلام د بدن دا وشتان بدا سره نه شو کله به قمیص نه بار راوت دومره تیز به پلاک سره راوت دي صحیح او فیر او حضرت عائشہ فرمای مدینه منوره کې ډیر ساړی پښې دي مکه کې ونی خو مدینه منوره اخو یخه اخو اصل د حج موسم کم یخه صحیح نو هغه کو ډیر یخنی وې د مدینه منوره په ډیر سخت یخنه کې حضور علیہ السلام چې کله کیفیت به ختم شو حضور علیہ السلام ان جبین ولا فسد لا تفسد عرقا د پیغمبر علیہ السلام دی بدن با سویٹنگ دا سکو لکه سپرنکل چی بی سنگا با لکه سپرنکل پشار بیدا خوالا پمپ کولا سرین حضور علیہ السلام بزار دا سکو چکا صحیح نوات اسماء وی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی منٹ کو بتیو چی حضور علیہ السلام میں کیفیت ختم شد کیفیت ختم شد دانا دا پورا صورت چی قاری سے نند سر شروع کو صحیح او نن ختم کړ دا ټول صورت په یو دوه منټه کې حضور علیہ الصلوۃ والسلام ته پی فیټ شو او حضور علیہ السلام سره وکړه چې بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله الذي خلق السماوات والارض ثم الذين كفروا بربهم يعدلون او صحابه کرام لیکل شروع صحیح شو
نو صلی اللہ علیہ وسلم تو جبریل امین دا فیڈ کو سبے کو ورتا فیڈ کو او چونکی فیڈ کو لو د دی وجه د حضور علیہ الصلوۃ والسلام په درویش کال ژوند کې چرته یو موقوم داسه په حدیث کې نه نقل شوی چې حضور علیہ السلام د آیت په تلاوت کې چرته غلطی کړې ده ځکه کمپیوټر یې کار کړه په دماغ ونه غسته موږ موجوده استلا کې وو په هارد ډیسک کې غسته پرې منو غسته صحیح د کمپیوټر چې بغیر تاسو وای هارد ډیسک نو په هارد ډیسک کې غسته پرې منو غسته ریم غلطی کې هارد ډیسک نه کې غلطی صحیح بلکې د حضور علیہ الصلوۃ والسلام دویما ما تاسو ته مثال درکړو چې موږ څه شی زده کړو موږ یې په څه زده کړو په دماغ موږ ورته کوم علم چې اخلو یا هر شی چې زده کړو چیرته زده کړو په دماغ باندې زړه خو په یا مطمئن وي یا نه زه په یا مطمئن یا نه په دماغ مو زده کړی وي زموږ په دې عراق کې یو ډاکټر دی نه په خپل نوی ډاکټر دی په خپل خو چې په خپل بیمار شي یا بچی بیمار شي نه هغه بیا ډاکټر یې لاندې کوي هغه حکیم یې بوځي په خپل هم حکیم لري صحیح نو ما ورته مې دا ډاکټر یې ډاکټر صاحب دا ډاکټر مې ستا علم دی دا دې عقیده نه ده ودا څنګه ما عقیده هغه چې زړه ته مور کې سره په خپل مطمئنه ته ما په خپل بدې شی مطمئنه دا ډېر نقصان شي دی صحیح شو کوم شی چې زړه ته راشي پاره باندې سره مطمئنه وي دا کې د پاره باندې یو قرباني وکړي کنه کوي چې دماغ ورته یې غیر پرخه قرباني نه کوي او دماغ وشي هغه کې تشکم پیدا کول چې مسلمان کنفیوز هم ځکه شي شو پر سره باز شروع کی دی په خپل دین کې کنفیوز شي ځکه دین یې کم ځای دی دماغ کې دی په ځل کې نه دی کدا دین دې ضرورت ورکو شي پیسو کنفیوز کول نه شي ځکه ډېر خبر خدای به سره پلان نه مني د مور نه مني د قاضي صاحب نه مني د استاد نه مني د چا نه مني اسان مثال ادا سي دی لکه بعض اوقات الله دې ټول خلق بچي بچ ساتي بعض اوقات یې ولک صحیح په کالج کې په یونیورسيټي کې چرته یو امریکایي جنې سره تعلق پیدا شي مینه ورسره پیدا شي صحیح او زه کوم دا کوم نو پلار وته موږ یې وخته دی بیخو بس موږ ګورې په شرمو شرمې امور وته موږ یې او قاضي سي بلر او لي غور ته یو تقرير کی مشران ورته موږ یې خو خبره دماغ ودنه هغه نه زړه ده زړه خبره چې هغه ته اپیل کی صحیح هغه لپاره سره بیا کور پرې خو دوه تم تیاری مور پلار نو خويندې هر څه پرې کنه پرې صحیح دغه خبره د زړه ده زړه د پاره هر قرباني ته خلک تیاری نو ځینې هی دغه مسله دین ده کدا دین کله زړه ته کوس بیا په مسلمان هر قرباني ته تیاری د صحابه زړه ته کوس شو د دې وجه هغه هر قرباني ته تیارو کور پر خو دین د پاره رشتدار پر خو دین د پاره صحیح مار او دولت پر خو د صحابه کرام چې مکه معظمه نه مدینه منورې ته تل ټول پراپرټي پر خو ده صہیب رومی رضی الله تعالی عنہ هغه دمر انډستریالیست د مکه معظمه چې د مکه معظمه ټول اسلحه دا به دغه فکر کې دی اړه عربو ته تر هندستان پورې دغه بزنس کوم ځای پورې هندستان پورې دغه زمانه کې کوم اسلحه چې وا ویپنز دغه بزنس چاو د صہیب رومی رضی الله تعالی عنہ چې کله خیره دا وکړه مدینه منوره ته راتلو نو مشرکین مکه ورته ته خون شته ورته وړي زه خو آزاد سره ما باندې تاسو پابندې خو نشې ته وړي چې ته بدلته نه نه پاتې کېدلته نه یو ته ته خو بدلته دلته نه ځې خدا کارخانه دی ادا پیسې دی ادا بینک ڈیپازټ دی هغه وسو زما خپل کارخانه ته ولې نه چاته کومه تلګو وی دان شوړ یې زما خپل پیسې دی وی یو پیسې هم نشو دی دا کوم کاری چې دی اوستي صرف په دې کې باندې نور به ارس پرې دی صحیح دې سړی پینځه منټه په دې خبر سوچو نه ای ته ایمان ځکه ایمان یې چاته زړه کې پینځه منټه په هم سوچو نه وی دا تاسو ته مبارک شه صحیح زه به دې لکرور په دا لپاره ایمان نشه پاتماله زلاړ دا استاسو به خو بس قران کې تر قیامت پورې الله تعالی ورته دومره لوی سرټیفیکیټ ورکړ چې یو مینه ناس مې یشری نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد الله تعالی به زما په دې مسلمانانو مرګرو کې داسې خلق وشته چې هغه خپل ځان په خپل پیسو واغسته خپل ځان په خپل پیسو واغسته او ځان یې آزاد کړ والله او ادم سره خلقو لپاره الله تعالی ډېر مهرباني کوي نو صہیب رومی څومره لوی نوم دی یو بلین او پنځوس 1.50 بلین مسلمانان اوس هم چې دا غوښمه اخلي نو سوی صہیب رومی رضی الله تعالی عنه صہیب رومی خدای دې خوشاله شي صہیب رومی خلک یې نه چې پلاټ دعا وکړي صحیح وخت ورسره نشته خو مسلمان چې صہیب رومی نو اخلي نو سوی رضی الله تعالی عنه خدای دې خوشاله شي ولی ځکه ایمان غلط ته درنه شو او هغه لپاره دې مولا قربان دي وقال الذين كفروا كافرون ولولا نزل عليه القران
نشنا درول دبان قران جمله واحده پيوزاي جمله واحده پيوزاي كذلك الله تعالى جواب ورته كذلك دارنگي نازل ومغ ټوټه ټوټه ټوکنه ټوکړه حصے سے سره پاره لینو سب به تبی فؤادک چې مونږ محکم کو دې سره زلستا ورت الله ترتیلا مونږ دان ورو دا قران ترتیلا په ترتیل سره باقی د ترتیب سره لولو تا باندې نو بیا جبرئیل امین نه ته چې فیډینګ ورته وکړو نو رمضان کې ورته بیا تلاوت وکړو فیډینګ ورته وکړو رمضان کې ورته بیا سکو بیا به پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته تلاوت وکړو چې خپل کریکشن ورسره وکړه چې چېرته فیډینګ ګډوډ شوی وکړو نه ټیک ټاک ته کمپیوټر صحیح اوسه کمپیوٹر صحیح ہے ولا یاتونک بمثل اے پیغمبر اس پیغمبر تا اللہ تسلی ورکے پیغمبر علیہ السلام خدای دې دوی دې اعتراضونو خو سٹاپ نشته دې یو اعتراض جواب ته ملاو شي بل دبل ملاو شي نو بل دبل ملاو شي نو بل نو پیغمبر علیہ السلام تا اللہ تعالی تسلی ورکړه ته فکر من کی گا لیٹ دیم ڈو اعتراض آئی ول آنسر دیم دې ته وایا چې څه اعتراض مخ وای کوي اللہ به جواب ورکړي ولا يعطولك ديراتلك ايتا بمثل الفحشوي تراز باني الا جيناك مگر مونگراتلك اوتا تا بالحق پشافيكا في جواب بانوا سن تفسير اب بهترين تشريبان الذين كسان يخرون على وجوه چاي بجما کولشي سرچپا سرچپا معنا اپ سائیڈ ڈاؤن سرچپا معنا اپ سائیڈ ڈاؤن الا وجوه پمخنو دو علاج نما جهنم تا اولای کدا کسان شر مکانا دیر نا کار دے دزای په اعتبار وازن لو اڈے گمرا دے سبیلن دلار په اعتبار ولقد اتینا موسل کتاب یقینا ورکړو موسی علیہ السلام ته کتاب وجعلنا معه امونگا مقرر کړو د سرا اخا ورور د هارون علیہ السلام وزیرن وزیر وزیر په معنا د ملاتړ وزیر په معنا د ملاتړ د منسترانو ته موږ خپل وطن کې وزیر زکوو چې دای د رئیس جمهور یا د صدر اعظم ملاتړ وي د رئیس جمهور د پرزیدنت تاسو پرزیدنت څه وای رئیس جمهور او وزیر اعظم څه وای صدر اعظم نو د صدر اعظم یا د رئیس جمهور د هغه ملاتړ نه دی وجه وزیران وي کړتا د هغه ملاتړ نه ټول ځان ځان لپاره پس لګي پغلو لگی آئی صحیح اٹول یو پر سر منافقت کئی قضا دا مشارت پر اغلی اتاد کو دلکو نو کری نا اوستا خبر ایک آج بکڑی آوان سنگا کرزی تیو لطو خا غیش دو اخبر دفتر نظر آتا لگی صحیح بیرا آگی خو یو پر دا سر سپکڑی بھی گنا صحیح یو پر سر اللہ سر ملکڑا کلو قضا اوز توزا دا مشارت پر زیادہ موسو بلنگل دا اوز نوانیا کیو پیو وجعلنا معه اخاه هارون وزيرا فقلنا اوه مونگا اذهبا دوارلاشي الى القوم الذين قوما تكذبوا بآياتنا چه اوی تقذیب کرو دایتون زمونگا فدمرنا تدبیرا فقلنا مونگا اوه موسى و هارون دوارتا اذهبا دوارلاشي الى القوم آغا قوم تا الذين اكذبوا بآياتنا چه غی دروغ ویلی دی آیاتون زمونتا یعنی احکام زمونتا علامات زمونتا یعنی فرعونیان فدمرنا نمونگا حلاکل دا فرعونیان تدمیرا مکمل تو وقوم نوح او یاد قوم نوح لما کذب الرسل چه کلد دروغ نسبتو کدوی پیغام دا پیغمبرانو تا اغرقنا نمونگا غرق را دوی وجعلنا امگر زول دوی لناس خلق دا پارا آیتا عبرت دا پا ہسٹری کی یو لو عبرت تا چه اللہ تعالی قوم نوح سر سوک را اللہ تعالی وی لوک انٹو ہسٹری وٹ ہیپن ٹو دیٹ وعقدنا للظالمین امون دیا کڑے ظالمان دا پارا عذابا علیما دیر لوی عذاب دردناک عذاب وعادن او یاد کئی عادیان تو دے پیغمبر حود علیہ السلام و السلام او دو دوی علاقہ دا الربع الخالی وی ورتا سی سی پا یمن کی دا او سی سی پا سعودی عرب کی دا سی سی پا یمن کی دا او سی سی پا سعودی عرب کی دا ما تاستا ہوئی دے دیر
لوړ دوړو نه سو ډېر لوړ دوړو الله تعالی په ټورنډو راوست نو یو خو هغه ځای هغه علاقه چې دایته احقاف وای احقاف معنا د شګو غرونه احقاف معنا د شګو غرونه نو د شګو غرونه چې ټورنډو په راوست نو یې داسې مر اور ډول الله تعالی وای کانم اعجاز النخل الخاویه دې داسې پراتو لکه د ډېټ پام ټریس چې پراتی ځکه دا ډېر لوړ دوړو دا په شلګونو کزر دی ګویا لوړوالو نو تاسو لکه دا ډېټ پام ټری په شان دا ټرنکونه پراتو کانم اعجاز النخل الخاویه قران کریم فرمای چې دا ان اوس دا آرام کو کمپنی د سعودي والا صحیح نو آرام کو کمپنی اوس ډرلینګ کوي دا هغه دی تیل روباسي نو په تیل کې تا کو یار کو ډانچی مې راوړي دا وای دا عادیان دا غي ډانچی ورته مې راوړي ما یو ډانچا نن سره ښه تر اوسه تر نامه د برکت په اړه سره چې په دغه سیمه سره ما ته ځه په پرتاو هغه تاسو ته خو صالح راغلو اور دوی علاقه چه ده د تبوک او د مدینی میانس کې ده او د کلچر یا د سویلایزیشن د اغه ځان شروع ده اغه ته وی ویلی اف حجر سو یو ده ویلی اف حجر د قوم عاد کما علاقه چه ده قوم عاد لک اغه ته وی وادی احقاف قران کې یو سورته ده غي پناه باندې سوره احقاف او هر چي دا سمودیان دي د دوی علاقه ته وی ویلی اف حجر قران کې یو سورته ده غي پناه باندې سوره حجر سی نو دا د تبوک او د مدینه په میاس کې دا او د دوی کار دا چې دوی په فلیټ علاقه کې هم لوی لوی کیسل جوړول او ورونه دنه نه کنستی ورونه دنه نه کنستی پاره کې دومره غټ غټ کیسل جوړ کړي دومره لوی لوی محلونه دي پکې سړی حیران شي پتا او چې کمانډار سره هغه پلر دي جوړ کړي دي او بیا پاره کم نقشونګار چې کړي دي کم ډیکوریشن چې کړي دي اټکاونو سره دا انسانانو انسانانو کداسې شي صحیح او ماته تاسو وی یو یو تھیټر جوړ کړی دی دا غرونه کې نشتی نه لکه تھیټر نه کلاس روم دا هو په غلاو فضا کې دا غره داسې قط په قط کټ کړی دی او یو یو تھیټر کې سلور سلور زره کورسای دی دا د کانو جوړي صحیح یعنی دا چې کورسای جوړ